الحمد لله العلي الحكيم، والصلاة والسلام على نبيه ذو الخلق العظيم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. لفظوں کو بیچتا ہوں پیالے خرید لو، لفظوں کو بیچتا ہوں پیالے خرید لو، شب کا سفر ہے اجالے خرید لو، اور نہ ہو سکے گا مجھ سے گستاخی علماء، گستاخی انبیاء، گستاخی صحابہ کا احترام. میری زباں کے واسطے تالے خرید لو. اور یہ سچ ہے کہ خطرے اغیار بہت ہے، یہ سچ ہے کہ خطرے اغیار بہت ہے. پر کیا کرے تاجداری ختم نبوت صحابہ علماء سے پیار بہت ہے. پنید عبادت یوزل درود شریف ٹھول ہوا ہے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. واجب الاحترام ارباب خاص و عام، علماء کرام، طلباء عظام، زماد اہل سنت والجماعت عقیدی سرا تعلق لرون کو پدین مینو غیرتمند مسلمانانو، اللہ جل جلالہ منگو تاسو ته یو لوی نعمت را کړی دی چې هغه د ایمان نعمت دی. او الله جل جلالہ منگو تاسو د مسلمان پکور کې پیدا کړیو، او اللہ جل جلالہ اما نوالہ دی دنیا تا 1,24,000 کمو پیش انبیاء علیہ السلام را لی گلی. چونکہ اس انبیاء علیہ السلام سلسلہ اللہ جل جلالہ پا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم باندی ختم کرلا. نو اوس د انبیاء وارثان چې کوم دي هغه علماء کرام دي. اوس په دنیا کې د دې علماء ډېر لوی کردار دی چې موږ او تاسو ته نیغ لار ښیي، موږ او تاسو ته په حق او په باطل کې فرق ښیي، په انصاف او بے انصافۍ کې فرق ښیي، حلال او حرام د دې تمیز مونږ چانه زده کو. دا د حضرات علماء کرام دا غینه مونږ او تاسو دا ټول خبرې د دین زده کړلې. لیکن ډېر په افسوس سره زدا خبره کوم چې نن زیاته دشمنی د خلکو د دې علماء کرام سره. حالانکه دا علماء کرام دا عالمان د دې خلقو خیرخوا دي، لیکن نن من خپل دشمن خپل دوست اونه پیژندو چې زما دشمن څوک دی، زما دوست څوک دی. ما هلاکت طرف ته څوک بوزي، ما کامیابی طرف ته څوک بوزي، ما ناکامی طرف ته څوک بوزي. ما ته د کامیابی لار څوک ښیي، ما ته د ناکامی لار څوک ښیي. لیکن
ډیر په افسوس سره نن دا خبره زکوم چې د غیرو کم میشن دی هغه میشن هغه په دې کې ډیر کامیاب روان دي چې ننی زمونږ د عوامو د مسلمانانو ربط د مسلمانانو تلل راتلل د مسلمانانو د خپل علماو سره محبت هغه ختم کړل ډیر کم خلق دي چې هغه د علماو سره محبت کوي باقاعده د عالمانو نمبر وی ور سره په موبایل کې د هرې مسلې تپوس د علماو نه کوي زما محترمو پر ربي کعبه قسم چې څنګه زما استاد بدن ته د اوبو ضرورت دی د خوراک ضرورت دی د یخنۍ او د ګرمۍ او د هوا او د باران ضرورت دی د کپړو ضرورت دی پر ربي کعبه قسم چې د دین زیات ضرورت د علماء حق د زمکه په سر باندې اغا منګو تاسو ته دی د زمکه په سر باندې د عام خلق وجودنا زیات غره وجود د علماء حق وجود دی چې د زمکه په سر باندې علماء حق نوي نو زما عزتمندو بیا د دنیا دا نظام د دنیا دا سیستم دا بیا نشي چلی دی الحمدلله دی علماء خپل ځانونه قربان کړه د صحابه په عزت باندې حمله کیږي په هغه میدان کې په هغه صف اول کې علما ولاړ وي کچرته قادیانه را پاسي او د پیغمبري دعوه کوي نو دغه علما را مخکې کیږي او داغي سره مقابله کوي کچرته د دین دشمن را پاسي او د صحابه په شان کې ګستاخی کوي نو دغه علما په میدان کې کچرتا په دین باندې هر طرف نه حمله کیږي زما محترمو پر ربي کا بقسم دا علما د دین چوکیداران دي د دین محافظین دي د مدرسو د حفاظت د پاره د خانقاهونو د حفاظت د پاره د مساجدو او د غشان د مراکزو د حفاظت د پاره دا علماء کرام قسمه قسمه تحریکونه چلی لیکن د اغیارو د غیرو او د غیرو د يهودو ایجنټانو داغي مشن امداده چې د دې خلقو د خپل علماو سره ربط ختم شي د علماو سره محبت ختم شي نو دا مسلمانانی خپل منس کې د خپل علماو سره په اختلاف کې واچول د علماو سره مخالف کړه نو زما عزتمندو زدر ته قسم کوم چې بیا د دې عوامو په گمراهۍ کې په تباہی کې په بربادۍ کې په هلاکت کې هیڅ شک نشتا اوس لاړ شي چې څومره مساجد دي د هغه مساجد او امامانو سره کې نه تپوس دیو کا چې تعالی څومره خلق راضي او د دې مسلې تپوس کوي شیرا زما پکور کې ماشوم پیدا شوه دی سو کم یرا زخپل بچی د پر واده کوم ست طریقه دا شریعت سو کم دی یرا جی زما پلار وفات شو او دا میراث تقسیمو ما شریعت کومه طریقه خوده لیدا دا د زما خپل په دې مسجد کې شپغم وم کا روان دی نن تاریخ پورې یو کس مال دارانغه چې هغه د دې مسلې تپوس کړي چې را موږ دا میراث تقسیمو خويندل شریعت څومره حق ور کړی دی رور له څومره حق ور کړی دی نه دا تپوسونه نشته نو چې کله د دې مسائلو تپوس نوي کله زما اوستا د عالم سره رابطه نوي نو ان قریب د چې زما اوستا بیړه غرق شي موت تباہی او هلاکت طرف تلاړ شو زما محترمو زمنګ استادو په کامیابی کې
د دې علماء غټ کردار دا علما منګ او تاسو ته سم لار خي منګ چنن الله پیژنو دا د دې علماء برکت منګ چنن حرام او حلال پیژنو دا ما ته چاو خودل نن چې زم مسلمانم زما په غوږ کې اذان چا کړي مال جنازه څوک کوي مال نکاح څوک پڑھاوي دا ټولي خبري زما محترمو علماء ته موږ محتاج یې علماء ډیر سخت ضرورت دی لیکن په هر کور کې عالم ضرورت دی چې په هر کور کې عالم موجود وي ډیر کورونه داسې دي چې هغه د دې نعمت نه محروم دي الله جل جلاله د انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام میراث علماء کرام ته ورکړلو دی علماء کرام د انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام میراث اپناو کړو زما محترمو دی شیطان ته ویل کیږي چې یرا عالم وفات شي نو ته دومره خوشحالي کې ډیر زیات خوشحاليږي څومره خلک مري داغي په مرګ باندې ستایس پروا نه او چې کله عالم وفات شي نو د عالم په مرګ باندې ته جشن کې خوشحالي کې نو ورته وی راځي دا نور شیطانان انسان سره واخیستل او زما محترمو داسې یو عابد لاړ چې هغه ټول شپه عبادت کوي ذکر اسکار لیکن علم ور سره نشتا دا د عالم د خپو خور تم نشي رسیدي عبید ته وی دا شیطان وی دا راته وایا چې یو انډا پدې انډا کې دا ټول دنیا الله راضي کولې شي په انډا کې دا ټول دنیا الله راضي کولې شي نو عابد سره خو علم نشتا ورته وی دا چرته کې دی شي دنیا ته وګوره او دې انډي ته وګوره انډا وړه د دنیا خډي راغټه دا نشي کېده زما محترمو بیا لاړ یو عالم لاړ او عالم ته وی چې دا راته وایا چې دا ټول دنیا الله رب العزت په انډه کې راځي کولې شي عالم ورته وی دا څه حیرانتیا خبره خونه ده الله ته څنګه دي په دې انډه کې الله دا ټول دنیا راځي کولې شي دې کې شک نشتا نو دې شیطان دې نورو پسې مخ راواړولو وی کته زکه د عالم په مرګ باندې موږ زیات خوشحالي عابد هغه سره علم نشتا عابد ټول شپه عبادت کوي لګي ذکر اسکار کوي خو علم ور سره نشتا زما عزتمندو یو عابد لګي د عبادت کوي ذکر اسکار کوي نو شیطان دا سراغ او پوچته باندې ودرید او ورته وی اے عابدا بس تنور عبادت مکوا تنور ذکر اسکار مکوا بس ستا عبادتونه ما ته منظور شو نو داتې نه تفوس کې تسو کې وزستا خدای مکنا وی خرب بجلیل एकदम خپل سرخ کته کو چې الله رب العزت ما ته وی چې ستا عبادتونه ما ته قبول شو ستا ذکر اسکار ستا منزونه ستا تهجدونه ما ته قبول شو ما ته منظور شو تنور ذکر اسکار مکوا بس زما عزتمندو دی عابد ذکر اسکارم پرې خوستو مونږ او دسم پرې خوستو نو هغه جمعات کې هغه خلک وای چې الکه دا عابد څنګه پته نه لګي هغه دومره پابندۍ سره به مونږ کولو سی پته نه لګي زما عزتمندو لاړ دا عابد کور ته لاړ تپوس نه کوي حضرت جمعات ته ولې ناراضي مونږ او دسي حساب دې بیماری کا څنګه وای ولې تاسو ته پته نشته وای نه کنه وای ماته الله وحی وکړه ماته الله اعلان وکړو ماته الله دا خبره واضح کړه چې تنور اس عبادت مکوا تنور ذکر اسکار مکوا تنور تهجد مکوا بس تا عبادتونه ماته قبول شو او توحید الله بندا دا اعلان خو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته نه دی شوی نو تلاسو کې چې تا دا اعلان وشو کم صحابي ته نه دی شوی زما عزتمندو وګورا چې علم نوي نو دای څنګه گمراه کو
نن دی علماو پسې څومره کنځلي څومره ردي بدي هر مجلس د علماو د ګستاخۍ نه ډک هر ځای کې د مسجد امام هغې ته کنځلي کېږي عالم ته کنځلي کېږي طالب ته کنځلي کېږي مجاهد ته کنځلي کېږي جهاد ته فساد ویلی کېږي تبلیغ والا چا پرې نه خوسته والله چې دا دین اسلام موږ او تاسو نه پرېږدو او دین اسلام باندې ما او تا ګوته اوچتو او دا عالمان ما او تا بېعزته کوو د علماو ګستاخۍ نه کوو نو ان قریب دا خبره یاد ساتئ چې د کاڼو باران په موږ او تاسو باندې ونه شولو د اسمان نه را باندې د اور شغلې راښکته نه شوي او وی نه سوځولو ما تاسو وویلې چې العلماء ورثة الانبیاء دا علما دا د انبیاء وارثان دي او الله قرآن کې فرمایي انما یخشى الله من عباده العلماء په بندگانو کې چې د الله نه ویریدونکي خلق دي په بندگانو کې د الله نه زیات ویریدونکي خلق دي څوک دي علماء کرام دي الله قرآن کې فرمایي الیاس رحمت الله علیه مولانا الیاس رحمت الله علیه نا تبلیغ والاو شکایت کو چیرې جی زمونږ د مسجد امام دی او زمونږ سره په اعمالو کې نه جوړاوي خیال دې تبلیغ والا د مولانا الیاس رحمت الله علیه نه شکایت کوي چې ګوره زمونږ د امام موږ سره تبلیغي اعمالو کې نه شریکېږي نه شاملېږي او ورته وایي د خپل مسجد امام د عالم نه د خوله خاموشه کا ورنه خاتمه به دې په کفر باندې وشي الله اکبر نن په ښځه باندې به وس نه رسي په بچي به وس نه رسي په ګاونډي به وس نه رسي او مسجد کې با مسجد امام ته به نیغ کېږي نو پته دا ولګېده چې زما عزتمندو دا تربیت نه دی شوی دا عالم نه پیژني دا د عالم د مقام نه خبر نه دی صرف امام ابو حنیفہ نام ہی کافی ہے رحمہ اللہ یو کس د گستاخی په انداز کی د بے ادبی په انداز کی د بے عزتی په انداز کی راغه وی امام صاحب اوس خلک هم ناس دي او امام ابو حنیفه رحمت الله علیه تا داسې کی و امام صاحب زه خو خبر شیم چې ستا پلار وفات شوی دی ستا مور کونډه ده نو د دې نکاح به ما سره ونه کی څومره سخته خبره د خلکو په مخامخ یو بوډۍ ښځه ته یادې یو بوډۍ ښځې پسې ته د نکاح پیغام لیږي امام صاحب آغا اخلاق والا هغه د انسانیت په ختمه وا هغې سره علم د علم خاوندو د پیغمبر علیه السلام سچا پکا وارث سوی ورته چې دا اختیار خو زما مور له الله پاک ورکړی دی زما مور عاقله ده بالغه ده د دې اختیار زما مور سره دی زه به لاړ شم د مور نه به تپوس وکړم که تا سره نکاح کول غواړي خو در سره به وکړم ولګ نکاح به در سره وکړو لیکن هغه وخندله ولاړې چې څنګه لاړې لږ شان تللو نه بعد را پرېوتو او سټې ولګېدو زما عزتمندو سټې مات شو په همغه ځای کې مردار شو دا د علماو ګستاخي الله جل جلاله دا بدل اخلي والله چې چا کنزل کړي بغیر د توبې دله مرګ راغې پر ربي کعبه قسم زما عزتمندو د جهنم هغه دلدل کې به پروت وي چې نور جهنمین مم د دې د جهنمینا د دې د سزا نه د دې د عذاب نه به فنا غواړي مولانا گنگوہی رحمت الله علیه لیکلی دی چې عالم پسې چا کنزلې وکړي چا ور پسې سپکاوی وکړو چا یې بې عزتي وکړه او دله مرګ راغې وایي په قبر کې دا کیدي وای د مخ به د قبلې نه اوړي او که څوک یې نه مني نو لاړ شي قبر ولا را کولاو کې وی ګورئ قبلې نه به مخ اوړېدلی قبلې نه به مخ ها نن زما عزتمندو دغه تحریک چلیږي ما تاسو ویلي د علماو نه بغیر تاسو اسم نه د علماو نه بغیر تاسو اسم نشي کولی نن چې پوره دنیا یریږي د عالم او د طالب نه یریږي تا نه څوک سترګم د چا نه رپي ملا عمر نوم به تاسو اورېدلی ملا عمر دا د یو مدرسې طالب
مدرسه کې قال الله قال الرسول ویلي، په امریکې در لسر وګرځول. زما عزتمندو دا په دې چټیانو باندې ناس خلق دا د قرآن نه خبر دي، دا د حدیثو نه خبر دي، دا آغا د انقلاب کتابونه زما عزتمندو مطالعه کوي چې موږ تاسو ته د ازادۍ درس راکوي. مسلمان نوم د امن نوم دی. نن په پوره دنیا کې مسلمان ته دهشتګرد ویلی شي. موږ چرته هم کامیابېدی نه شو چې موږ د خپلو علماو سره ربط نه وي، د خپلو علماو سره تعلق نه وي او محبت. قسم د الله په ذات باندې چا چې د علماو سره محبت کړی دی نو الله جل جلاله د دې سړي په اولاد کې حافظان، عالمان، د دین دایان، مفسرین، محدثین، مجتهدین الله پاک پیدا کړي. نن چې زه په منبر ناستم دا زما والد صاحب د علماو سره محبت کړی دی، د علماو خدمت یې کړی دی. او کته وی چې زه بچې عالم کم حافظ کم خوري به د کم زینا، قسم د الله په ذات باندې د ډیرو خلکو دا اعتراض دی چې بچې عالم کې حافظ کې خوري به د کم زینا. زه ورته ویم قسم د الله په ذات باندې چې تی خوري زمونږ د برکت یې خوري. بنی اسرائیل تا سلویخ کالا الله جل جلاله بغیر د محنت خوراک سکا کپڑے ارس ورکولې شو، موږ ته نشي راکولې. وما من دابة في الارض الا على الله رزقها. د پلار 15 بچی وي، یو پکې طالب علم وي، یو پکې قرآن والی. په دې 15 بچو کې دغه طالب غوړ او زیړ وي، تر او تازه وي، هر اعتبار سره برابر وي، دا غنورو نه کپڑے مخا چولی. دا برکت د دین دی. نن خلکو ته موږ وایو خپل بچی حافظان جوړ کړي، عالمان جوړ کړي، د عالمانو سره محبت وکړي. زما عزتمندو نو د علماو سره نفرت، د علماو ګستاخی، د علماو بے ادبی نو یاد ساتي اولنې عذاب بداوي چې قحط سالی به په الله پاک راوي. نن وګور ټول جاړي کنه جاړي وش ګرانی نه حالات جوړول والا د چا ذات دی وایو چتوا سره حالات جوړول والا، حالات سیټ کول والا ذات د الله ذات دی، حالات بګړاول والا ذات هم د الله ذات دی. الله راوستي دا والله به ختمي. دا زما عزتمندو غیر چاپیرا د علماو سره دشمنی، د علماو سره نفرت، د علماو نه مشوره نه اخستل. پرونم په مرکز کې دا خبره وکړه چې یو ډیر لوی مفتی مولانا غلام الرحمن صاحب دامت برکاتهم العالیه د جامع عثماني محتمم وی هغه قسم کو چې کله نه وای دا عثمانیه دا مدرسه جوړه شوې ده نن تاریخ پورې ز څومره لوی مفتی ما اوس پورې په دې مدرسه کې زناستم صرف یو کس مال راغله ده په دې دومره وخت کې او د دې متعلق تپوس کړي ده چې زما پلار وفات شو نو مولوی صاحب د شریعت پر رڼا کې د علم پر رڼا کې دا راته وایا چې د خويندو څومره حقيقي او درونو څومره حقيقي صرف یو کس دا مال راغله نو دینه پته دا ولګي د څوک د خويندو حقونه نه ور کوي منی نه نو منځونه قبلي ستا عبادتونه قبلي دا ډیره سخت خبره ده ویش ويره دا د میراث مسائل ډیر پیچیده مسائل هیڅ پیچیده نه دي ورکول سخت کار دی راشه پټک ټوک کی موبایل کې یو پاکشند هغه ان کا معمولی وانت کې یو څوک بټنی دی هغه سره چې کوم دی ستا ټول حساب کتاب د خويندو دا حق دی د خويندو دا حق دی ضرور دا حق دی اب ستا مخه ترازی ورکول مشکل کار دی سو کې ورکې نه زما محترمو نو د علماء سره ربط او دا غینا پوچ کې دا غینا د هرې خبرې تپوس کول او زندگی تیرول زما بچي پیدا شو سکول پکړ زو بچی له واده کوم سکول پکړ ها چې کله واده کې نو په واده کې دی عالم نه راغواړي په واده کې اجړاګان او ډمان نه غواړي او چې کله بیا دا د واده زلمه وفات شي نو به مولا پسې رامنډې وي چې راشه کنه اوسې وم لمبوا
به مولا پس را منډې وی چې جنازې وکړه کنه، به مولا پس را منډې وی چې د کفن څه سیستم دی، د غسل څنګه طریقه ده، نو هغه ټول هر څه درته بیا عالم ښیي. په زرګونو په لکونو روپۍ په اجړاګانو په ډمانو باندې بادي کړي، خو چې د عالم جب ته د نکاح په ټایم کې نکاح عالم وتړي نو عالم له به یو 500 روپۍ ورکړي، وایي دا واخله، او بیا به ورپسې 200 خبرې مو کړي چې مړه دی پیسې علي. خو د عالم جب ته پیسې ځي ستا زړه ټک شوي، د ډمو او د ژړاګانو جبونو ته ځي، په هغې دې پروام نه وي، ګراني به نه راځي. ته مخکې ګوره چې په تا باندې دا حالات نور هم را سختېږي که نه را سختېږي. د یو عالم په ادب باندې، په ادب کې زما عزتمندو بخنه ده، د عالم په ادب کې بخنه ده، مغفرت دی. یو کس داسې په اوچته باندې ناست دی او اودس کوي، او لاندې امام احمد بن حنبل رحمت الله علیه لاندې ناست دی او اودس کوي، نو د سوچ وکړو چیرې دا امام صاحب لاندې ناست دی ځکه اودس کوم زما د بدن مستعمل اوبه په امام صاحب باندې ورځي، دا نامناسبه ده، دا زه بې ادبي ګڼم. داسې څوک شته؟ دا زه بې ادبي ګڼم چې زما د بدن مستعمل اوبه په امام صاحب باندې ورشي. زما عزتمندو د هغه ځای نه پاسې دی او د امام صاحب نه په ښکته باندې داسې لاړې هلته کېناستو چې د امام صاحب د بدن مستعمل اوبه په ما باندې راشي، خو زما اوبه په هغې باندې ورنشي. قسم د الله په ذات باندې په دې خبره باندې الله د هغه کس مغفرت وکړل، والله هم په دې خبره باندې الله پاک وبخلو چې تا زما د یو عالم ادب کړی دی، احترام دې کړی دی، خدمت دې کړی دی. د قیامت په ورځ باندې که الله اعلان وکړي چې دا ټول کافران جنت ته ځي او دا ټول مسلمانان جهنم ته ځي، څوک دې تپوس کولی شي؟ او که په دې خبره کې راونیولي امام محمد رحمه الله زما عزتمندو الله ځان ته ودرولو، وایي تا مې علم دې دپاره نه و درکړی چې تا زه جهنم اور ته ورغوزار کړم، تا زه جهنم اور ته بوزم، زه جنت ته بے حساب بے کتاب با دا علماء په جنت کې داخليږي، صف در صف خلق به ولاړ وي، علماء ته به الله رب العزت اعلان کوي، اے علماء اے عالمانو په دنیا کې چا در سره محبت کړی وي، چا در سره مرسته کړی وي، چا په تاسو باندې خرج کړی وي، چا خدمت کړی وي، دا صف در صف خلق ولاړ دي، دا ټول جهنمین دي، دا ټول جهنمین دي. که تاسو شفاعت او سفارش اونکړو نو دا سیده جهنم ته ځي. ورسې وګورئ چا در سره څه قسمه ښېګړه کړې وي، لاس یې ونیسئ او جنت ته بوځئ. دا عالمان به راځي او په دې صفونو کې به ګرځي، یو ته به ګوري او تا ماله پلانکي ځای کې چې کوم دی تا زما مدد کړی راځه، او هغه ته وایي مولي صاحب ما نه پېژنې، هغه پلانکي ځای کې ته مدرسې ته روان وې، ما درته موټرسایکل ودرولو، دا به ورته داسې ګوري راځه تم راځه، ته ما نه پېژنې مولي صاحب ما ستا څومره خدمت کړی دی، دا هر کس به وای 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 جړا فریاد به کوي، جهنم دی بل طرف ته جنت دی. اوهو دا به څومره د خوش قسمتۍ خبرې چې زما عزتمندو دا عالم تعالی لاس درکړي راځه، اوس به جنت ته ځي، اوس به حورې غلمان وي، اوس به د الله نعمتونه به وي، اوس به زما عزتمندو مرګ ختم، غمونه ختم، پریشانی ختمه، خوب ختم، همیشه دپاره به په جنت کې زما عزتمندو د مازدیګر ټیم به وي، شپه به نه وي، همیشه دپاره خوشحالي به وي، همیشه دپاره د الله نعمتونه به وي. بل طرف ته جهنم دی، الله دې تی فنا راکړي. نو عالم ته خو په دنیا کې د یو وکیل نمبر ځان سره ساتي، د یو جج نمبر ځان سره دې سیو کړی دی، د ایسچو ASP DSP او د دې عهدارانو د دې نمبر دې په موبایل کې سیو کړي دي. اوس د موبایل راخلم د یو عالم نمبر به ستا په موبایل کې نه، نو ته څنګه انسان یې؟ ته په دنیا کې ژوند نه کې، تا ته مسایل مخې ته نه راځي، ته تپوس د چا نه کې، بس وربشي قلم په قبر کې کیدی، د پاسه را باندې تیږي کیدی، د هغې د پاسه خټې ورتپي، د پاسه دې کله سوچ کړی دی ډېرې خاورې در باندې راواړئ او دا ټول خلک در نه راځي، بیا به دې پته لګي تا د علماو سره دشمني کړې ده، تا د قرآن بې ادبي کړې ده، تا عالم ته سپک نظر کړی دی. زما عزتمندو دې کتابونو کې یو واقعه لیکلې ده او انشاءالله العزیز
چې په دې سره الله جل جلاله زمونږ استاد اصلاح وکي. محمود غزنوی رحمت الله علیه نو موریدل محمود غزنوی رحمت الله علیه و زما د زندګۍ 3 اشکالاتو. سو اشکالاتو زما د زندګۍ 3 اشکالاتو. اولنې اشکال زما د زندګۍ داو چې زه واقعي زه به حلالي بچم که حرامي به. زه د سګوبتګین زوی یم کنه یم. دا د سګوبتګین زوی و. دا یو قسمه له اشکال د پیدا شو. شیطان په دې اشکالاتو کې مبتلا کړو چې زه به د سګوبتګین زوی یم کنه یم. دویمه مسله داوا دویم اشکال چیرې د ځمکې په سر باندې دا علما واقع ده انبیا وارثان دي. دا علما او طلبا دا واقع ده انبیا وارثان دي کنه دي. او دریم اشکال چې رښتیا به د قیامت ورځ راځي رښتیا به قیامت قایمیږي. په دې اشکالاتو کې زما عزتمن نو داسې روان دی چې ګوري یو طالب د خپل مدرسې نه بهر ناسته او زما عزتمندو دا چې کومې قافلې تیریږي او هغې سره کومې رڼاګانې لایټینونه وغیره ډیوي هغې بلې کړي د هغه رڼا په ذریعې سره دا د کتاب مطالعه کوي. نو دی محمود غزنوی رحمت الله علیه چې کله وکتل ورته وایي بچې ته په مدرسه کې ولې نه کښېنې؟ وایي رجي په مدرسه کې د رڼا انتظام نشته. د رڼا انتظام نشته. دا قافلې تیریږي نو دې سره دا ډیوي دي دا دغه دي نو د دې رڼا په ذریعې سره زه د دې کتاب مطالعه کوم. زما عزتمندو ډیره یو قیمتي ډیوه هغې د یو خادم نه واخیستله او دله یې ورکړه. ورته وایي دا واخله او د سونې ډیوه وه د سونې نه جوړه شوې وه ډیره قیمتي وه. ورته وایي دا واخله او زه لاړ شم په مدرسه کې په سهولت سره خپله مطالعه کوه. زما عزتمندو چې دې طالب له دا ډیوه ورکړه طالب مدرسې ته راغی په سکون سره سهولت سره کېناستو آرام سره. دا لاړې چې کله شپه شوله اوده شولو په خوب کې د محمد رسول الله زیارت یې وکړلو. الله اکبر. د محمد رسول الله زیارت یې وکړو او محمد رسول الله ورته فرمایي اے د سګوبتګین زویا. سی ورته ویلې اے د سګوبتګین زویا. یو اشکال حل شو. د دې دا اشکالو چې زه د سګوبتګین زوی یم کنه نو محمد رسول الله ورته وفرمایل چې ته د سګوبتګین زوی. دویم اشکال ورته څه فرمایي تا زما د وارث سره ښېګړه وکړه. دویم اشکال حل شو. یعنی دا طالبان او عالمان زما وارثان دي. خیال نه دی. دویم اشکال. دریم اشکال ورته وایي د قیامت ورځ حق ده او الله دې په هغه ورځ باندې د دې ښېګړې بدله تعالی درکړي. الله اکبر. درې اشکالات د زندګیو را پاسېدو سره لوی خیرات یې وکړو لوی خلک یې راجمع کړه. خلک ورته وایي باچا سلامت نن ډېر خوشحاله ښکارئ نن تاسو که نه ورته وایي زما د زندګۍ 3 اشکالاتو او د یو طالب سره معمولی شان ښېګړې په ذریعې سره الله زما د زندګۍ 3 واړه اشکالات ختم کړه. علماو سره محبت کول پکار دي که نه؟ خدمت کول پکار دي که نه؟ په دې باندې مال لګول پکار دي که نه؟ زما عزتمندو قسم د الله په ذات باندې اوس هر سړی دا مني یو ورځ به زما او ستاسو متعلق دا اعلان وشي مړ شو وفات شو. څه اعلان به وشي او اورېدونکي به څه وایي انا لله و انا الیه راجعون. زما متعلق د دې ناسو کسانو متعلق یو ورځ به دا خبره وکړلی شي یو ورځ به دا اعلان وشي وفات شو. اوریدونکي به انا لله و انا الیه راجعون. بیا به تپوس کوي جنازه کله ده جنازې کله ده. زما محترمو حضرات انبیاء علیه السلام سره د پیغمبر علیه السلام سره د صحابه څومره مینه وه د صحابه څومره محبت څومره محبت. عمر رضی الله تعالی عنہ نوې کپړې چولې دي او داسې تیریږي. زما عزتمندو د عباس رضی الله تعالی عنہ کور باندې یو پرناله لګېدلې وه. په هغه پرناله کې زما عزتمندو هغه څه چیلي حلال کړي د هغه چیلو وینه په هغه پرناله کې بهېدله. هغه وینه راغه او د عمر رضی الله تعالی عنہ په کپړو باندې ولګېد. عمر رضی الله تعالی عنہ ډېر سخت غوسه شولو. وایي فورا دا پرناله د دې ځای نه لرې کړئ. نو د هغې حکم و فورا یې هغه پرناله د هغه ځای نه لرې. عباس رضی الله تعالی عنہ ته پته ولګېده
چې ښا عمر رضی الله تعالی عنہ دا پرناله لري کړی دا فورا په منډه منډه راغی او عمر رضی الله تعالی عنہ ته عرض کړي چې اے امیر المؤمنین تا ته دا پته شته دا پرناله دلته چا لګولې وه وایي دا پرناله دغه ځای کې په خپلو لاسونو سره محمد رسول الله لګولې وه او تا هغه پرناله لري اوف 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 عمر رضی الله تعالی عنہ دومره پریشانه شو چې دا مې څه وکړو په منډه منډه راغی ورته وایي اے عباسه زما په اوږو وخېږه او مکه ځای کې په خپلو لاسونو سره دا پرناله ولګوه الله دا د محبت علامه وه دا د محبت پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام علی رضی الله تعالی عنہ سره خانه کعبه ته دن راغې بیت الله شریف ته دن راغې منځ پاره بیت الله شریف ته دن راغې چې وی قتل برداسي بوتان لګیدلی دي بوتان لګیدلی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام علی رضی الله تعالی عنہ ته فرمای اے علی زما وګو تر اوخېجا او دا بوتان نو ورځو و یا رسول الله دا چرته کې دي شي زبستاسو په وګو درېګم دا نشي کې دی یا رسول الله تاسو زما په وګو درېږئ یا رسول الله دا زنش الله رسول ورته فرمای اے علی د نبوت زور به برداشت نکي د پیغمبري د نبوت زور به برداشت نکي علی رضی الله تعالی عنہ هغه نه بعد د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په وګو باندې ودرېد هغه بوتانی را غزار ک بعد کې دنه چاته پوسوکو اے علی ته چې کله د پیغمبر علیه السلام په وګو باندې وی دغه ټیم کې خو ته ډېر په اوچته باندې وی قسم د الله په ذات باندې دغه ټیم کې زه دومره په اوچته وما کما غوښتل د اسمان کنارو ته مې ملاس لګولی شو الله رسول چې به د ماشوم سره ودرېدو نو ماشوم به و چې د غټ سره به ودرېدو غټ به و چې څومره لوړ کس سره به ودرېدو هغې سره به یو شان ښکارېدو دا الله رب العزت معجزه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته ورکړي محبت کول پکار دي که نه اوس پیغمبران شته اواز راکړئ پیغمبران شته صحابه شته تابعین شته تبع تابعین شته د پیغمبرانو وارثان شته نو دې سره محبت کول پکار دي که نه د دې خدمت کول پکار دي که نه غواړئ چې جنت ته لاړ شو نو زما عزتمندو انشاءالله د دې علماو په لاس کې به لاس ورکو او ورته ویې به چې ګورې ما به نه هیرې زه صرف او صرف دا خدمت ستا د دې وجې نه کوم چې زما بیړه پار شي زما مغفرت وشي زما بخنه وشي والله بالله ثم تالله ډېره سخته خبره به وي چې یو طرف ته په خلاص باندې چاته عملنامه میلاوه شي اعلان به کوي فیقول هاؤم اقرؤوا کتابیه څومره د خوشحالۍ اعلان به کوي او چې چاته په ګس لاس باندې عملنامه میلاویږي تاسو ته پته شته دا ګس لاس به وله په دې خېټه کې دننه کې شا طرف نه به یې وباسي اول ته به وله عملنامه ورکړي دا به د ډېر افسوس د لاسه د ډېر غم د لاسه داخلي لاس دا ګوته خلک د ډېر غم د لاسه کاش چې داسې نه وی شوی داسې کېږي وایي دا به د ډېر غم د لاسه دا لاس وخوري دا لاس به وخوري پته به مو ورته ونه لګي هغه غم را روان دی د قیامت ورځ را روانه ده قبر دی حشر دی پولیسرات دی د الله مخې ته ودرېدل دي د ذرې تپوس به الله کوي تیارې شته هیڅ تیارې هم نه دی کړی نو چلو نن نیت کو د 5 وخت د موز اهتمام وکړو خپل بچي به ان شاء الله د لاس تنیسو مدرسې ته براولو قران ته به کینو چې ان شاء الله د دې طالب د برکته چې الله جل جلاله د عیسی علی السلام په زمانه کې هغه په یو قبرستان تیریږي او ګوري چې قبر کې مړی ته ډیر سخت تکلیف دی ډیر سخت عذاب کې دی عیسی علیہ السلام تیر شو دوباره چې په هغه لار راځي چې ګوري هغه مړی ډېر سهولت سره په سکون سره خوشحالو سره د الله د طرف نه نعمتونه دي او قسمه ویا الله دا څه ګورم یا خو په عذابونو کې مې دا مړی وکتو یا په خوشحالو کې ګورم په نعمتونو کې ګورم الله رب العزت ورته فرمایي دا بدبختو په دنیا په ژوند کې ډېر سخت خفه کړی وم ډېرې ناراضه کړی وم لیکن دله مرګ راغی نو دا په عذابونو کې مبتلا و چې په دې دی کې د دنه کور والا حامله پاتې شوی و د ښځه حامله وه او الله جل جلاله ورته فرمایي ما ورلا بچی ورکو چې هغه بچی کله د ګرځېدو شو کله د خبرو اترو شو مور یې دینداره وه بچی د لاس نه ونیولو او مدرسې ته یې بوتلو چېرته یې بوتلو مصري خانې ته نه ټیلر دکان ته نه منډۍ ته نه مدرسې ته یې بوتلو مدرسې کې کېنولو زما عزتمندو هغه ماشوم وي چې کله وویلي قاري صاحب ورته ویلي وایه بچیا بسم الله الرحمن الرحیم وایي دې ماشوم په دې وړه ژبه باندې وویلي بسم الله الرحمن الرحیم
الله رب العزت فرمایي ما دا نامناسبه ګڼله چې د چا بچی ما ته په دنیا کې په وړه ژبه باندې وایي بسم الله الرحمن الرحیم او زه ورله پلار له عذاب ورکم د یو ماشوم په بسم الله سره الله د پلار نه عذاب لري کو که لرې نه نو ماشوم صرف بسم الله ویله ماشوم له الف با تام نه ده ویلې ماشوم له ناظرم نه ده ویلې ماشوم له حفظ هم نه دی کړی ماشوم له علم هم نه دی کړی چې کله ماشوم الف با تا ووایي کله ماشوم ناظره ووایي کله ماشوم حفظ وکړي کله ماشوم د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د مصلی وارث جوړ شي به الله مور او پلار له څه ورکوي به الله مور او پلار له څه ورکوي جوړو به انشاءالله خرچ به پې کوو انشاءالله خدمت به کو ان شاء الله محبت به ور سره کو ان شاء الله زما عزتمندو قرآن ویل عبادت ته قرآن په ناظره ویل عبادت ته په حفظ ویل عبادت ته قرآن سره محبت کول عبادت ته قرآن په تفسیر ویل عبادت ته قرآن اوریدل عبادت ته قرآن بل ته اورول عبادت ته قرآن په ترجمه ویل عبادت ته او دا قرآن چې کم خلق وای د دې خلکو سره محبت کولم عبادت ته د دې خلکو سره محبت کو زما عزتمندو نن موږ عزم کو چې ان شاء الله اوسه پوری څومره د علماو ګستاخی بے ادبیم کړی دا نن توبه کو ان شاء الله نہ موت سے ڈر ہے نہ جینے کا ارمان ہے ایک جان ہے ناموس رسالت صحابہ اہل بیت پہ قربان ہے وآخر دعوانا ان الحمد للہ